نام من نفیسه هسته. زما نوم نفیسه ده. یوه معتاده ایم. ولس کاله کیږي چې مخدره مواد استعمالوم. په ایران کې معتاده شوم. درې کاله کیږي چې افغانستان ته راغلی یم. په دې دریو کلونو کې څلور ځله دلته راغلی یم چې مخدره موادو څخه ځان خلاص کړم، خو بریالۍ شوی نه یم. استفاده نکنم دیگه. ترمې چې اوس هم له موږ سره ژوند کوي، یوه ورځ مې ځان درد کوه. راته یې وویل یو دوه دود وڅکه ښه کېږي. پخوا یې راباندې اپین څکول، خو دا ځل یې راته هیروین راکړل. څلور پنځه دوده مې وڅکول، ارامه کېدمه. دا ځل مجبوره یم چې ځان له مخدره موادو وژغورم، او که بیا هم بریالۍ نه شوم، لنډه دا چې له دې ژوند څخه مرګ ښه دی چې بیا په مخدره موادو روږدې شم. به مرګ بهتره زی است که بار بار برگشت کنم.